السلام علیکم. دې ټیم کې په مشرق وسطا کې په عربي ملکونو کې د یو یری د خوف لهر خور شوی دی. داسې یره پکې خوره شوې ده چې هغوی سمدستي ایمرجنسي OIC میټینګ راوغوښتو. د اسلامي ملکونو تنظیم نه دی، 57 ملکونو چې دي پکې د هغې سمدستي میټینګ یې راغوښتی دی. او دا یره د دې ده چې د اسرائیل ډیفنس منسټر وایي چې دا جنګ مونږ واپس سټارټ کولی شو. آل هیل ویل بریک آوټ. دا غزا نه ده، دې کې به دا جنګ مونږ دا ځل سټارټ کوو. دا ځل کوم سټارټ کوو نو دا به داسې چې ټول مشرق وسطا ته به دې تکلیف رسي که د زمونږ په دې ډیمانډز باندې عمل ونه شو. ګوره د دې نه مخکې تقریبا هفته مخکې دا کلاس تاسو سره ما اخیستی و چې د ډونالډ ټرمپ ناکامه پالیسیانو د وجې نه دا څنګه پالیسیان چې دی جوړوي د دنیا دپاره د دې د وجې نه دا جنګ واپس سټارټ کیدی شي. کم سړي ته چې خلک ګوته نیسي چې د جنګونو خلاف د جنګونو ختموي، د هغه د وجې نه خطرناک جنګونه شروع کیدی شي. ته اوس دغه غونډه کې دی خو وګوره که نه بل ورځ میټینګ شوی دی د اردن د بادشاه کینګ عبدالله او د ډونالډ ټرمپ دواړه د یو بل سره میلاو شو. ظاهر خبره ده دا تاسو ته ما مخکې ویلي چې دی راغواړي او د دې دپاره یې راغواړي چې ورته دا ووایي چې په دې غزه کې کوم فلسطینیان دي که نه دا خپل ملک ته واړوه، دا اردن ته واړوه، غزه مونږ ته خالي کړه چې امریکا پې قبضه وکړي، چې امریکا خپله قبضه کې والي. ټیک شو ده. اوس چې کله دا ملاقات دوی کړی دی که نه نو د اردن بادشاه نه دی کینګ عبدالله دو خو د دغه ډسپلیسمنټ مخالفت وکړو چې یاره دا فلسطیني چې کوم په غزه کې اوسېږي دا موږ خپل ملک ته ناړو. خو د ډونالډ ټرمپ د یره نه ورته ډایرکټ داسې مخامخ نه شو ویلی. نو څه ورته ویوي خبرې وایي موږ تقریبا 2000 چې کوم بیمار ماشومان دي په فلسطین کې هغه اخیستلی شو د انساني همدردۍ په بنیاد باندې اردن ته اړولی شو. 2000 بیمار ماشومان، مطلب دا چې کوم ریلوکیشن ته دی چې د غزه نه د خلک اردن ته لاړ شي د هغې په حق کې موږ نه یو. نو یو قسم لا انډایرکټ میسج ولا ورکو، ډایرکټ ورته ویلی نه شو. نو دا ما بیګا انټرویو کتله نو چې کله دی ډونالډ ټرمپ ته وایي که نه چې وی ویل ټیک 2006 چلډرن نو د ډونالډ ټرمپ دا تندی لږ غونډې کې داسې راګونجي شي، خبره پې بده ولګي. خو دغه ټایم کې ورته څه ونه وایي، دغه ټایم کې ورته الټه صفت وکړي چې دا خو یو ښکلې خبره ده، دا خو یو ښه ګیسټر دی دا ډونالډ ټرمپ. خو باقي نتنیاهو شو یا د اسرائیل ډیفنس منسټر شو یا دی شو، دی وایي چې مونږ دې خبرې پسې اوس کلک نښتي یو چې دا غزه خالي کول دي او که نه شو زمونږ په دې خبره باندې عمل ونه شو په غزه کې جنګ واپس سټارټ کیدی شي. اوس د غزه د جنګ واپس کیدلو خبره دوی څنګه کوي؟ دوی وایي که فرض که کوم بندیان د حماس سره دي زمونږ په غزه کې بندیان خو لا پاتې دي، خو په خاص طریقه باندې ډیل شوی دی، سیز فایر ډیل باندې مونږ کلاس اخیستی دی. دوی وایي که د شباته پورې شبات د خالي ورځ د یهودیانو دپاره خالي ورځ چې ده د هغوی دپاره یو مقدس ورځ ده، څنګه چې زموږ دپاره د جمعې ورځ ده. نو دوی وایي چې د راروان خالي ورځې پورې شباته پورې که د هاسټیجز ټول ریلیز نه شو، خلاص نه شو، نو په غزه کې به مونږ واپس جنګ سټارټ کوو او دا جنګ به داسې چې په د دې نه به ټول مشرق وسطا ته نقصان رسي، ټول عربي ملکونه به پکې راکېږي، دا ځل به جنګ په بله طریقه باندې آل هیل ویل بریک آوټ، جهنم به پرې راکوزو. اوس به ته وایې چې حماس پکې ولې لم لټ کېږي، بندیان پرېږدي ولې نه، خو سره ډیل کړی چې په دې طریقه به زه بندیان پرېږدم. حماس ته ورو شک وشو. حماس ته شک دا وشو چې ګوره مونږ خو په سیز فایر ډیل کې دا ویلي و چې تاسو به غزه واپس جوړوئ، خو دا هم پکې نه ویلي چې د جوړولو دپاره به کوم په غزه کې فلسطینیان اوسېږي هغې به وځي نورو ملکونو ته به ځي، د هغې ډسپلیسمنټ به کېږي، د هغې نه به متاثرین جوړېږي، دا هم پکې نه ویلي، هغې به یې تاسو به یې جوړوئ. خو نه دوی وایي چې مونږ خو په سیز فایر کې لیکلي چې دا به مونږ جوړو، نو مونږ یې چې جوړو لهذا غزه والا دي وځي. نو په هغې باندې اوس حماس والا رضا نه دي. د حماس والا پرون خپلو کسانو له اډرز ورکړي چې موبایل فون پیجرز وغیره کومه باندې چې رابطې وغیره کېږي یا بند کړي، د اسرائیل چال چلیدی شي او دا جنګ واپس سټارټ کېدی شي. نو هغوی ځان الریډي جنګ ته ریډي کړی دی. نو دلته کې ورته دوی وي چې دا جنګ واپس سټارټ کېدی شي او خیر هم نشته دی که دا زمونږ کوم هاسټیجز چې دي دا هم پرې نه ښودل. نو اوس دا خبره په دغه ځای کې په دقې باندې انډل ده چې دا ټرمپ او نتنیاهو په دې پسې نښتي دي چې د غزه دا خلک به وباسو او عربي ملکونه وایي چې مونږ یې ایستلو ته نه پرېږدو، سپیشلي حماس وایي چې مونږ خو یې ایستلو ته نه پرېږدو. او اوس اسرائیلیان څه چل کوي، اسرائیلایټس هغوی وایي چې داسې کار دی اصل کې چې مونږ تاریخ وګورو که نه دا اوس د اردن دپاره چل جوړوي چې دا اردن نه دی، عمده اصل کې د فلسطینیانو خپل ځای دی، چونکې فلسطینیان هم عربیان دي او اردن هم یو عربي ملک دی. نو اصل کې ځای د فلسطینیانو چې دی هغه اردن د دوی خپل ځای دی، نو لهذا دا مونږ خپل ځای ته لیږو. دی خو وګوره ښه دا اوس کم چل کوي دوی، دا کوم اډوکیسي چې کوي په دې نقشه باندې وګوره ته به پوه شي. دا اوس اسرائیل دی که نه، د اسرائیل حاده د دنده پکې فلسطین هم دی، د یونایټډ نیشنز مطابق چې کوم دی دا مغربي کناره غزه او اسرائیل، دا ورسره خوا کې اردن دی، دا جارډن دی. اوس دا
بني اسرائیل دي کنه نو دوی وایي چې دا علاقه نه ده کوم ځای کې چې یروشلم دی بیت المقدس دی بیا وسخه دا علاقه ده دا ماونت هارمن دی پکې دا مقدس ځایونه دي پکې په دې ځای کې خو بني اسرائیل او په دې ځای کې خو اسرائیلایټ سو هیبریو لینګویج ویلوالو نو لهدا دا علاقه زمونږ ده فلسطینی دی عربي او چې عربي دي نو هغه به د عرب د ځایونو اوسیدونکي نو عرب چې دی خو کې اردن دی یا دی خو ایجپت نو لهدا دوی خپل عربي ځمکه لاړ شي او دا ځمکه دي مونږ ته پرېږدي دا اډوکیسي اوس هغه شروع کړی ده او دنیا په دې باندې قایلې چې دا زه کوم کار کوم د غزا نه خلک وباسم کنه نو دا بالکل ټیک کار دی دوی خپل ځمکه د خپل ځمکه ته لګو نو د غزا اغستلو پسې هغه وسمین خطه دي اوس ته د ډونالد ټرمپ دا خبره واوره دي خو له غونته کې وګوره د ډونالد ټرمپ په دغه انټرویو کې تاسو کې کنه وای دا غزا ته اخلي بای مطلب اغستل چې پیسې ورکي او سیز واخلي هغه ته په انګلیش کې بای وای نو ډونالد ټرمپ ته په جواب کې مونږه اخلو نو خو اخلوي ټو ټیک اټ مطلب اخلوی په پیسو باندې نه خود سي په قبضه اچو څنګه دی خو ګور هغه دا ویلي دی وای ته د دې سوچ داسې وکړه لکه دا چې یو ریل اسټیټ سایت ریل اسټیټ نه ریل اسټیټ دا کم چې د زمکو کاروبار کوي پراپرټي ډیلرز چې نو دی په یو ځای کې زمکه والی کنه نو هغه بیا ساتلې د خرڅ لپاره یا پاغي باندې سه بلډینګ و غیره سه انفراستراکچر جوړ کړي هغه د پیسې ګټي دا غي نه بعد خرڅینو لګي سیوا پیسې ولې ګټي د بزنس ته مونږ ریل اسټیټ وایو نو ډونالد ټرمپ وایي چې ته غزا ته په داسې نظر باندې وګورې چې دا یو ریل اسټیټ سایت دی دغه علاقه به مونږ واخلو او په دغه ځای کې به ډیولپمنټ ترقي یافته کارونه داسې وکړو چې د هغې نه به ټولې مشرقي وسطه ته فایده لهذا زموږ خبره ومنئ دا مونږ ته پرېږدوئ او که نه پرېږدوئ نو بیا به جنګ په ټوله مشرقي وسطه کې اوس یې په دې طریقه باندې یارئ سوي هغه وایي که فرض کړه دا تاسو مونږ ته پرېږدوئ غزا د دې نه ریل اسټیټ سایت مطلب ته سوچ وکړه چې دا یو قسم د ریل اسټیټ سایت دی ځای دی نو مونږ به د دې نه میډل ایسټ رایویریا جوړ کړو رایویریا څه ته وایي د سمندر په غاړه ځای نه چې هغه ځای ته داسې ډیولپ کړي چې خلک وله سیر او تفریح لځي چکر ولځي یو قسم له بیچ څنګه واړه واړه شاپونه پکې کولاو شي خلک پکې سامان اخلي او خرڅوي او د چکرو لپاره خلک ځي نو د میډل ایست د مشرقي وسطه د ټولو نه بهترین رایویریا بدای دا به مونږ داسې ډیولپ کوو چونکې غزا هم په داسې علاقه کې چې په کوم ځای کې سمندر دی کنه ته وګورې کنه دی خو دا غزا ده نو د غزا سمندر په غاړه باندې ده نو لهدا دی وایي چې دا به مونږ داسې کوو لکه رایویریا چې څنګه د سمندر د غاړې ټورست سایت چې خلک ولې چکر ولا راځي نو دا به د ټول میډل ایست له ډېره غټه فایده ورکړي نو دا مونږ د پرېږدوئ دا یو قسم له زمونږ دپاره ریل اسټیټ سایت دی دې خبرې ته سوچ وکړه او پرشر دی داسې راوړي که نه ډونالډ ټرمپ دې د خپلې خبرې نه وروسته کېدو واله نه دی ته وګورې که نه پاناما پسې دی وین خطو که نه پاناما ته ویل چې دا کم پاناما کینال چې مونږ تاسو له درکړی دا هم تاسو له درکړی دا هم چاینیز له نه ورکړی او دغلته کې چاینیز کمپنیانې څه کوي ته په بیارای کې څنګه لتې شتې وې دا پاناما کینال مونږ له واپس راکړي شابه دا پاناما کینال به مونږ اخلو پاناما ډېرې لتمتي والي اقوام متحده ته ځه نورو ملکونو ته وایي دا څنګه چل دی او دا خو د پیوټین سټراټیجي چلی او دا کې یو هغه کې هېڅ هم ونه شو اخر تر دا چې پاناما والي په دې باندې مجبور کړل چې کوم ځینې بیارای پراجیکټس دي که نه خپل ملک کې هغه کینسل کړه دا به نه چلوئ نو پرشر خو دی راوړي دغه شانتې کې د ګرینلینډ مثال ستا مخې ته دی نو دی اوس دقه پرشر جوړوي په دې عربي ملکونو باندې چې دا فلسطینی او دا حماس په دې باندې رضا کوي چې دا غزنز چې دي مطلب کم خلک چې په غزا کې اوسېږي دا فلسطیني خلک دا د دې ځای نه وځي او دغه ځای مونږ ته پرېږدوئ مونږ یې ډیولپ کوو اوس که ته وګورې که نه چې کوم محمد بن سلمان دی ټیک شو د تنقید وکړو د دې خبرې تنقید په داسې انداز کې وکړو چې مخامخ یې نه شو کولی نو د صرف دا وي چې فلسطین جوړېدل زموږ دپاره د ټولو نه اولین ترجیح ده که فلسطین جوړ نشي مونږ په مخکې باندې نشو تللی فلسطین به ایز ریاست تسلیمې نو یو قسم له انډایرکټ وي چې د غزا نه خلک مو باسه دا سټریټیجي د ډونالډ ټرمپ په ټیک نه ده د دې نه علاوه خو ځینې خبرې دا هم را روانې دي چې یاره د داسې قسمه ریمارکس هم ورکړي دي چې مونږ خو ګوره هغه خلک یو چې ابولهب لم شکست ورکړی دی ابو جهل لم شکست ورکړی دی د هغه وخت سوپر پاورز فارس سلطنت او رومن سلطنت رومن امپایر او پرشین امپایر لم شکست ورکړی دی لهذا زمونږ سره ډغرې مه وهئ خو مسله دا ده چې د په دې خبره کې دم ځکه نشته دی چې هغه کم خلک وو که نه چې رومن امپایر او پرشین امپایر له ډغره ورکړی و ابو جهل او ابولهب یې راغورځولي وو هغه خلک وو چې هغه د عربۍ نه مخکې مسلمانو عربیت په هغې کې وروسته پروت مسلماني پکې مخکې پرته اوس په دې کې عربیت د مسلمانۍ نه مخکې شوی دی خپله فایده دوی ته د ټولو نه اولني ترجیح اصل کې که ته وګورې که نه 600 ارب ډالر په یونایټډ سټیټس کې چا وي چې زه به انویسټمنټ کوم خو کیسه وي کینګډم اف سعودي عربیا وي محمد بن سلمان وي نو د دې مطلب دا دی چې ته اوس د یو اس ای خلاف هغه شانته کې تللی نشي نو د دې خبرو اوس دومره اثر نشته دی څومره اثر چې د خبرو په کار او نو دا تنقید یو قسم له انډایرکټ کوي یو قسم له اشارې ورکوي خو د هغې مزه نشته دی نو لهذا اوس د غم کولو دپاره څه غم خو بیا اوس کې
اسلامي ملکونه را یوځای شوي دي چې یو ارجنټ میټینګ کوو د دې په باره کې چې دا چې کوم د غزا نه فلسطیني وباسي دا خو به ځان له یو لویه مسله پیدا کړي، دا خو ډایرکټ ګریټر اسرائیل طرف له لاره ورکول دي او بیا خو د بلاشي عربي ملکونو ځمکه د امتلې واله که دا ورسره مونږ نه ومنله. صحیح شو که نه؟ قمتل دی که نه؟ د کور چرګه دې چا مړه کړله تپوس دې ونه کړو نو سبا به یې دله په کور کې چې کم کارونه کړي د هغې به ته تپوس ونه کړلی شي. د وړوکي څیز که نن دوی تپوس ونه کړو دا غزه یې ته واغسته تپوس یې ونه کړو سبا به د عربي ملکونو نه بلا والا ځمکې نیولې ګریټر اسرائیل به جوړېږي، دوی به څه نشي کولی. نو دوی وایي چې اوس خو یې څه غم کول پکار دی. نو ارجنټ OIC میټینګ یې راوختی دی. OIC اسلامک تنظیم د ارګنایزیشن اف اسلامک کوآپریشن راغوخته ایجپت دی. ایجپت مصر ظاهر خبره د ډونالډ ټرمپ اردن ته مصر ته دواړو ته ویلي چې دا به تاسو د ځان سره والي په غزا کې چې کوم فلسطیني دي 20 لک خلک دي دا به په خپلو ځایونو کې آباد کړي او ښکلي ځایونه به ولې جوړ کړي چې په هغه ځای کې پراته وي. مطلب دا دی چې غزا ته واپس رانشي. نو په ایجپت کې هم دا میټینګ ارینج شو په 27 فروری باندې عرب سمیټ دی. د هغې نه بعد به دا میټینګ کېږي او په هغې کې به دوی داسې څه ډسکشن کوي، داسې څه لایحه عمل به کوشش کوي چې مخې ته راوړي چې د هغې په ترو باندې د ډونالډ ټرمپ چې دا کمپلین دی چې د غزا نه د فلسطیني وځي او د هغې نه بیا وروسته ډېر افټر شاکس د هغې ډېر خطرناک ثابتېدی شي چې دا څیز ونه شي. اوس یو خبره درته بله وکړم، د دې ډونالډ ټرمپ چې دا کوم سټریټیجیز دي که نه دا یو قسم له امریکې ته هم نقصان رسولی شي. زه یو قسم له وایم ښه زه دا نه یم چې به سبا د امریکا لاړه. ځینې خلک ته داسې ډایرکټ د کاپر بچي د راکټ په سپیډ سره روان دي، داسې مطلب دی وایي چې دا کار سبا وشو. زه یو قسم له وایم چې هغه ته نقصان رسولی شي. او هغه څنګه په دې باندې مونږ کلاس پرون اخیستی و چې د USSR د شکست وجه دا وه چې یو خو په دې کې ډیکټیټرشپ شروع شو او د هغه ډیکټیټرشپ باوجود دوی چې کوم د ایکسپینشنزم سوچ و. ایکسپینشنزم مطلب دا چې خپل بارډر وسیع کوه خورېږه چې کوم ملکونه د مخې له راځي هغه رانیسه او ورو خورېږه. ایکسپینشنزم دی. د هغې د وجې نه دوی شکست وخوړو، مات رامات شو USSR ځکه چې بلا ملکونه لاړل د دښمن سره یو ځای شو چې دا خو ورو راخورېږي زموږ نه ځمکه نیسي. نو د خپل ځان بچ کولو دپاره خو بیا ته د هغې کس چې کوم ستا خلاف لګیا دی د هغه د دښمن سره یو ځای کېږي. نو هغه خلک د امریکې سره یو ځای کېدل شروع شول، هغوی ډیموکراسي کول، دوی له شکست ورکړو. دقه د ایکسپینشنزم دا سوچ اوس ډونالډ ټرمپ سټارټ کړی. نن غزه ونیسه، هلته کې پاناما له هم دمکي ورکړه، هلته ګرینلینډ له هم دمکي ورکړه، داسې نورو ځایونو یورپي ملکونه په خپله په دې باندې ډېر زیات غټ کرټیسزم کوي چې دا خو ایکسپینشنزم هغه ایډیا ته چلی ده کوم چې موږ خلاف یو. نو دغه ایکسپینشنزم د خپلې بارډرې په زور وسیع کول دا USSR راغورځولی و. تاریخ د دې ګواه دی. سوویت یونین یې راغورځولی و. نو میبي چې په دې طریقه باندې دا د امریکا هم راوغورځوي، هغه به فیوچر ډیسایډ کوي. خو دا ډونالډ ټرمپ چې کومې پالیسیانې جوړې کړي دي که نه نو په دنیا کې اسپیشلي په مشرقي وسطه کې دا خطرناک خو ثابتېدی شي دا د ده دپاره خپل د امریکې دپاره خطرناک ثابتېدی شي او کنده ولکنستی شي. اني هاو په اخر کې ستاسو په خیال باندې کوېسچن ستاسو نه دا دی چې د عربي ملکونه چې کوم OIC میټینګ کوي که نه OIC میټینګ چې دوی په خپل میټینګ کې دا وایي چې یاره داسې کار دی چې ته خامخا وایې چې یاره د غزه فلسطینیان چې کوم دي هغه عربیان دي نو په دې وجه باندې په اردن او په مصر کې ځای کوي ځکه چې عربي کسان اردن شو یا مصر شو یا داسې نور عربي ملکونه دي د دوی سره د فلسطینیانو زیات غم دی نو خپل ملکونه کې ځای کوي. نو په کار ده چې ورته ووایي چې دا کم اسرائیلیان دي د دې غم خو امریکې سره ډېر زیات دی که نه په دې ځای کې اسرائیلیان دي او امریکا په دې ځای کې د ډېر زیات غمې کوي. نو داسې کار وکړي چې د اسرائیلیانو چت کوي او په دې خپل ملک کې که نور څه نه وي نو په دې الاسکا کې ځای کوي. الاسکا د سره غټه علاقه ده خالي پرته ده د حد نه سوا ایریا د سره نو په هغې کې ځای که چې دلته کې فلسطینیان راړې په اردن او په مصر کې ځای کې ته یې لاړ شه هلته کې ځای که که نه داسې یو قسم له مزاحمت یادوم یو قسم له مزاحمت کول شروع کړي که دا دم په دې 57 اسلامي ملکونو کې چې یو ځای پاتې شي مزاحمت کول شروع کړي نو څنګه وي ستا رای څه وایي ستا خیال څه وایي د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه وما علینا الا البلاغ. جزاکم